کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک مدینه منوره لراغی دین مخ کی چې اورته حضور مبارک هجرت نو فرمایلی دغه وطن تبیا یسرب وی پثا باندې یعنی دا د وباګانو ځایو دا د بیمارو ځایو دا د مشکلاتو د پریشانیو د تکالیفو د مصائبو دا د هغه وطنو خو چې کله رب متعال د طرف نه په قران مجید کې محبوب کریم علیه الصلاۃ والسلام ته حکم وشو چې یا رسول الله مبارک لاړ شه مکی مکرمه او مدینه منوره ته هجرت وکړه او حضور مبارک راغی دغه یسرب نامی وطن لاو دغه زمکه لاو دغه علاقه لا چې څنګه حضور مبارک راغی او تشریف اوری وکړه او مبارک هجرت او فرمایا دغه زمکه رب متعال شرب نم یسربو محبوب علیہ السلام الہ العالمین او محبوب علیہ السلام دغه نوم بدل ک په مدینه منوره طیبه باندې چې دا بنن پس دی زیت بتاسو یسرب ورتنوای او دا یاد ساته حدیث مبارک دی حضور مبارک فرمائی چې کوم یو کس قصدن عمدن ارادتن دغی زائتا یسرب اوئی اگا کس بدوہ کارکا یو با رب متعال استغفار غواری رب نبا بخن غواری زکا دا زائی وس یسرب ندائی دا غزائی وس دا برکتونو زائدائی دا الفتونو زائدائی دا محبتونو زائدائی دا محبوب علیہ السلام دا مدفن شریف زائدائی دا روزائی اطہر زائدائی دا سی وطن دائی چی پا خاور کی شفا دا پا ہوا کی شفا دا پا ہر یو ذرہ کی خیر و برکت تے حضور مبارک فرمائی استغفار بوائی او دا غین رستو خبرہ کفارہ یا دادا کفارہ چدری کرت بوائی مدینہ منورہ مدینہ منورہ مدینہ منورہ دا حضور مبارک فرمائی چکم یو کس قصدن عمدن دغی علاقیتا نعوذ باللہ یسرب یورتووی رب متعال لبا بخن غواری دا انسان گویا کی نافرمانی اوکڑا دا اللہ نافرمانی اوکڑا دا رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نافرمانی اوکڑا دمرا عزت و پروٹوکول رب متعال و محبوب کبریاء علیہ السلام مبارک نہ دغه وطن ته ملاو دی